أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. سورة مومنو مخی آیاتونو کی تذکرہ د موسیٰ علیہ السلام اغلا د کتاب د ورکولو کېدو تذکرہ وا دارنګې بنی اسرائیلو ته د کتاب درالیږلو تذکرہ وا دا پنو نصیحتو د پاره د عقل د خاوندانو تسلی وا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې ته صبر کوا لکه څنګه چې موسی علیه السلام صبر کړو. دا الله وعده رښتونی ده. دویم حکم و تعبدی ته د الله بندې نو استغفار وایا. یا د استغفار باره کې موږ خبرې کړوې چې د زړه د بوج دپاره یا د درجات نورو درجاتو د اوچتېدو دپاره یا دا چې د خپل امت د ګناهونو معافی دپاره بل حکم خطاب خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خو موږ ته وی چې تاسو د خپلو ګناهونو بخښنه د الله نه غواړئ. بل حکم د الله تسبیح بیانوي، د الله حمد وای. وسبح بحمد ربک هر وخت کې سبا بیگا وای. بل تذکرہ پکې وا خلق به جګړې کوي نو ته پناهي حاصلو په الله سره. بیا تذکرہ د دې موا چې دوه قسمه خلقي، یو طرف ته نیکی نو بل طرف ته بدی، یو طرف ته روغي نو بل طرف ته ړاندی، یو طرف ته مومنان دي نو بل طرف ته کافر دي. دغه سي تقابلی نو دا دواړه برابر نشي کېدی. څنګه چې لونه او روغ برابر نشي کېدی، کافر مومن برابر نشي کېدی، نیک عمل او بد عمل نشي برابر کېدی. دې ټولو تذکره وه. د دې نه پن اخلي د عقل خاوندان. د قیامت تذکره وه نو الله وایي ما نه غواړئ ستاسو دعا قبلوم، بندګي زما کوئ. سوچې د الله نه د الله د بندګۍ نه تکبر کوي، ځان لوی ګڼي، نو جهنم ته به داخل شي ذلیل او خوار. وس دې ځینه دلائل دي د توحید، مختلف قسم دلائل پیش کئی. اللہ صفات پیش کئی، اللہ سے کئی نو گن دلائل دی داغی تذکرہ برازی. اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا. اللہ غذات تے چی گرزولی دا ستاسو دا پارا شپا دے دا پارا چی آرام حاصل گئی پدے کی تاسو پکې آرام وکئ. والنهار مبصرا او رز الله ګرځول تاسو دپاره مبصرا رڼا والا دې دپاره چې تاسو پکې وګرځئ. نو شپه د آرام دپاره ده او ورځ هغه د کار کسب دپاره ده. کار کسب پکې وکړه. دارنګې شپه ده او ورځ ده نو د شپې خلق وزگار شي د نورو دنیوي کارونو نه، نو بیا
اللہ رب العزت بلز کی وئی بازی خو ابتدا کے وی ودرے گا اللہ تا قم اللیل نصف او انقص منہ قلیلا نیوش پا ودرے گا سیستی کمکا پرش پا ودرے گا درم حصہ ودرے گا سیسہ خو ودرے گا کرنا اللہ بندگیوں کا بل دادا وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب کله چې ته فارغ شې د ورځې د کار کسبنا د ورځې د بیانونو نه د ورځې د دعوت ورکولو نه وزګار شي نو فنصب نو بیا ځان ستړی کا په بندګۍ د الله باندې په عبادت باندې الله ته ودرېږه بیا خپل رب ته رجوع کوا وإلى ربك فارغب نو الله الذي جعل لكم الليل الله هغه ذات ته چې ګرځولې دا ستاسو د پاره شپه لتسكنوا فيه د پاره دې چې آرام کوئ تاسو په دې کې والنهار مبصرا او ورځ د رڼا والا دې د پاره چې تاسو بګي وګرځي هر څه وې نه ان الله لذو فضل على الناس یقینا الله فضل والده په خلق باندې ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر دې خلقو نه داسې دي چې شکر نه وباسي اکثر خلق چې ګوري ناشکر دي تپوس ته وکي څنګه چل رہے نو ما سدي وي مال الله سره کړلی دې ار وکي پنا شکرې کې دې پکار دا چې ار وکي په هر حال کې دې لګیا دې وي الحمدلله ټول صفاتونه د خدای توب د اولوہیت خاص الله د پاره دي مال چې سره کړلی زدان په خپل باندې په خپل بندګۍ باندې په خپل عمل باندې د اهل نوما دا د الله فضل او احسان دی ما باندې جمال دومره سره کړ انسان خودی کمزور ہے یاد دې گناهونه کوي نو دې شکر وباسي پار دا باندې په هر وخت کې ولې الله دې دا الله لګیا دې خلاف کوي الله ولا بیا رزق ور کوي دې دا الله خلاف کوي گناهونه کوي بیا دې دا الله پس مکه کې دا الله په کور کې پکندر کې اوسي دارنګ دې لګیا دې خلاف کارونه کوي گناهونه کوي او الله رب العزت ولا بیا هغه سا ولا ورکړل ساکت کو پورته کوي پکې هغه طاقت ولا بیا ورکړل لګیا دې الله فضل والا دی لیکن خلق نه پويږي کنه اکثر خلق چې ګوري ناشکری کوي شکریا ادا کول پکاري پار وخت کې بل ځکه الله رب العزت وی لئن شکرتم لازیدنکم کتا سو شکریا ادا کوئ نو عزوس تاسو نعمتونه زیات کم شي بار کې چې ته شکر کې نو الله به زیاتای شکر کوا لگی دل درکڑی مال لگ دے نو شکریہ ادا کو پدے لگ بانے نالا بے لڈیر کی کرا صحت تے بیماری کمزور ہے شکریہ ادا کوا اللہ بدے خکی اللہ بدے صحت در کی دغه سے اولاد دے نشتی بیام شکر ادا کوا اللہ اولاد شتے لگ دے نو بیام شکر ادا کوا اللہ بدے لڈیر کی کرا ولئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم اگر تاسو ناشکری کوئ انکار کوئ نه ان عذابی لشدید امنګ خو لګیایو دعا قنوت کې منګ وې نشکرو کا یا الله موږ ستاسو شکریا ادا کوو نو شکریا ادا کول صحیح هغه دای چې داغه مطابق کارو کی کنه الله تعالی ځواني در کړنو دا ځواني د الله په دین کې ولګي الله تعالی عمر در کړل دا عمر د الله په دین کې خو خرج کی الله تعالی مال در کړل دا مال خو د الله په دین کې سو لګي دا ټولي الله صحت در کړل دا صحت هم د الله په دین کې ولګي د الله عبادت کې ولګي نو دې نشکرو کا ولا نکفرو کا منګستان نشکری نکو کفران نعمت نکو یا الله ډېر نامونه یستا یو نعمت چې ګوري ناغي شکریا نه ادا کیږي که یو سړی زر کال عمر شي او دې چې کله پیدا شو د پیدا د سب خط بد باندې پوه شو
او دې په سجده باندې پریوزي دا 1000 کاله په سجده باندې پروتي دیم بیا د الله د نعمتونو شکر نه شي ادا کوله پوره نشو بیا مدا نشو سنه سو کول غواړي نو شکریا ادا کول پکار دي دا الله بندگی دا ذالکم اللہ ربکم دا صفتن والا اللہ استاسو رب دے خالق کل شے خالق دے دا ہر شی ہر شے چی پیدا کرے نو اللہ پیدا کر لے اولا نہیں مادے کو گورے وہ دنیا کے دیکھو دا ما جوڑ کر لے ہوئی سیشے تے چی گورے وہ دا خو پلان کی جوڑ کر لے دا دے موجود خو پلان کے دے دا پلان کی دا ایجاد کر لے نو ټیک دا هغه په دا الله رب العزت کم ورکړی شوي څیزونه هغه به یو ځای کړي الله دله ذهن ورکړلی الله دې پیدا کړی نو دله ذهن ورکړو نو دله پوهه ورکړه دغه څیز یې د ده په ذهن کې واچو نو هغه څیزونه یو ځای کړه الله پیدا کړي څیزونه هغه یو ځای کړو نو د هغې نه بل شی جوړ کړو د هغې موجود شو دی ذالکم اللہ ربکم دا صفتن والا اللہ استاسو رب دے خالق دے دا ہر شی لا الہ الا ہو نشتے لا غیبہ سوا دا غنا بل نشتے سوک دا اللہ نا سوا چی آغا دا آواز کولو قابلی سڑیت آوازو کی یا پلان کیا را مدد شی بل سوک مشکل کشا نشتے نو بل پریادرس نشتے نو بل دے بات قابل نشتے لائق نشتی معبود برحق نشتی لا الہ الا اللہ فانا توفکون نو کم طرف تا تاسو اڑولے کی گئی او چرتا زی وز چرتا روانے اللہ دے پریخو دے دے بل طرف تا زی اگا خالق دے پریخو دے دے اگا رب دے پریخو دے دے ذالکم اللہ ربکم خالق کل شے اگا اللہ ستاسو رب دے ستاسو پالون کے دے او خالق دے ستاسو تاسو پیدا کری ہے ہر شے پیدا کر لے دنیا کی جس شے چا بل چا شے نے پیدا کرے کہ بل چا پیدا کر لے دلته کې موږ ته د باز سيزونو په ښکاری نو د دې هغه اصل ماده چې دنه هغه الله پیدا کړل او د چل کړه سره ترتیب ولور کړل یو ځای کړی دي کدا گاڑی جوړول وې جهاز جوړول وې د دې علاوه دا نور سيزونه وې د موبایل وې کمپیوټر وې بل شی وې سمره چي دي د دې هغه ابتدا اولنې شی چې نه هغه الله پیدا کړل ستاره گاڑی چې نه جوړلې د وسپنې نه دا وسپنه چا پیدا کړل د خپل پیدا کړل دا وسپنه الله پیدا کړل نو دو په لګړې مهنت کړل نو سه وګد کړل او سه لنډه کړل او سه کټ کړل او سه کګ کړل او ټول یو ځای کړلی یو ځای کړی نه یو شی تی جوړ کړو نه روان شو یوال وته دا ټول دا په ولا الله ور کړل نو دا باندې چې دا کول کړلی کمال د کمال نه ټول کمال د الله دی فانا توفکون کم طرف تاسو اړولې کیږي کذالک یوفک الذین کانوا بیاات الله یجحدون دارنګي اړولې کېدل کسان چې هغه چې د الله د آیاتونو انکار کاو د الله د آیاتونو انکار کاو ناغه اړولې کېدل د الله د آیاتونو نه د الله د توحید نه د الله د فرمان د منلو نه الله الذي جعل لكم الارض قرارا الله غزاد ته چې ګرځولې د استاد د پارز مکا قراری والا د ازمکا زید و سیدو ده پزمکا باندې تو و سیدې شي په بل ځای نشي و سیدې په هوا کې نشي و سیدې هوا ته بتلې شي خیر ده لاړ بشي لک سات د پار بلاړ شي نو بیا برا کوزيږي یې 50 کې بزیم جاز کې به همیشه نه ښه جاز به نو دغه جاز لګ وخت د پار په هوا کې الوزي نو بیا برازیز مکیتا دغه جاز دیکھه ده نو د زمکه هغه خوراک بدل ور کولې کی نو دې بیا ل پاسي تیل و بګیا چې نه الو پاسي تیل بګنا لږ سات ببر اول وزي نو تیل چې بګه ختم شو بیا برا کوزيږي را کوزيږي نه جوړتاوي کی با باجوس په مې کې چې خلک وسی
سپومې کې هم نشي اوسېدی، بل ځای کې نشي اوسېدی، بل ځای کې د اوسېدو ځای نشتی. سیل دپاره به سړی لاړ شي، سپومې ته به لاړ شي، سپومې ته به وخیږي. دی چې ځان سره څومره سامان وړلی، څومره خوراک یې وړلی، څومره اکسیجن یې وړلی، اب هلته کې استعمال کې واپس بیا راځي. دغسې نور او نور. دریاب کې یو سړی دی، په دریاب په شا باندې نشي اوسېدی، ځمکې ته به راځي. اگر که وګورئ دا دریاب هم په ځمکه باندې دی. الله الذي جعل لكم الارض قرارا، الله هغه ذات دی چې ګرځولې دا ستاسو دپاره ځمکه قراري والا، ځمکه ځای د اوسېدو دی. والسماء بناء، اسمان یې دله چت ګرځول دی. دارنګې ځمکه قراري والا ده، مضبوطه ده، کلکه ده. دا الله په دې باندې میخونه ټکوال دي، غرونه یې پېښولي دي چې دا ګډه وډه ونه خوځي. جعل لكم الارض قرارا والسماء بناء، او اسمان یې ګرځولی ستاسو دپاره چت. نو ځمکه لاندې فرش دی او اسمان له پاسه چت دی، نو کور جوړ شو که کور شو. وصورکم، دا غټ کور دی. ځمکه لاندې ځمکه ده، فرش دی، او له پاسه اسمان دی، چت دی، دا غټ کور دی. دا بیا خلکو پکې ځان له واړه کورونه جوړ کړي، کوټګۍ جوړې کړلي، خلکو پکې ځان له سمستې او سوړې جوړې کړلي، واړه واړه سیونه جوړ کړلي، اوسېږي پکې. دغسې یې کړه. غټ کوري یو سړی ډېر غټ کوري په جریبونه باندې کوري. زامن یې چې پیدا شي نو زامن پکې ځان ځان لږ لږ ځایونه جدا کړي، وایي دا موږ په دغه کې اوسېږو. ځای خو ډېر غټ دی، دوی به ځان له ځای جدا کړي. دغسې ثابت ځمکه ده، نو ثابت ځمکه کې څوک نه اوسي بیا، نو ځان له پکې ځای جدا کړه، ګټې دې چاپېره کړې. والسماء بناء، اسمان چت. وصورکم، صورتونه یې درکړي تاسو له. فاحسن صورکم، نو ښکلي صورتونه یې درکړي تاسو له. الله احسن الخالقین دی، ډېر ښکلي صورتونه ورکوي، څومره ښکلی شکل یې درکړلی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یقینا موږ پیدا کړی انسان په ډېر ښکلي سانچه کې، ښکلي سانچه کې پیدا کړلی. انسان ته وګوره، د نورو څیزونو ته وګوره، څوک پکې ښکلی دی؟ انسان پکې د ټول نه ښکلی دی. انسان پکې دی نو اشرف المخلوقات دی. انسان پکې دی، دا انسان دپاره دا ټول څیزونه د انسان دپاره پیدا کړلي، نو ښکلی به نه. وصورکم فاحسن صورکم، نو صورتونه یې درکړي تاسو له، نو ښکلي صورتونه یې درکړي تاسو له. ورزقکم من الطیبات، او رزق یې درکړی تاسو له. من الطیبات د پاکیزو رزقونو نه، پاک رزق یې ستاسو دپاره پیدا کړلی. بعضې رزقونه داسې دي ستاسو دپاره چې څومره پیدا کړي، نو هغه د مرغانو په شکل کې دي، که هغه د نورو زندسرو په شکل کې دي، که هغه د نباتاتو په شکل کې دي. دا ټول ونې بوټي دي، د دغې نه پیدا کړي، ځمکې نه ستاسو دپاره څیزونه پیدا کړلي. دغه نه کم چې مرغۍ دي الوځي، کم چې داسې نور څاروي دي، څه سارني دي او څه کورني دي، دا ټول داسې دي، ستا د فایدې دپاره دي. ورزقکم من الطیبات، نو رزق یې درکړی تاسو له پاکیزو رزقونو نه. ذالکم الله ربکم، نو دا صفتونو والا الله ستاسو رب دی. دا دومره کارونه چې کړلي نو هغه رب دی. بل چاته رب مه وایه، بل چاته الہ مه وایه، بل چاته خالق مه وایه، د بل چا بندگی مه کوه، بل چاته آواز مه کوه. فتبارک الله رب العالمین، نو برکت والا دی الله چې رب دی د ټول عالم. د ټول عالم رب چې دی نو هغه برکت والا دی. په دې ټولو څیزونو کې برکت الله اچوي، په عمر کې برکت الله اچوي، په مال کې الله برکت اچوي، نو په اولاد کې الله برکت اچوي، نو په دې غله کې، په دانه کې، په دې کې الله برکتونه اچوي. ډېر څیزونه داسې دي الله پکې څومره برکتونه اچولي دي انسان دپاره. بعض څیزونه داسې دي چې هغه په مخه باندې کټ کولی کېږي، خو ختمیږي نه.
ګوره ګرځي غواګانو ته ګوره میخو ته ګوره دې ګډو بزو ته ګوره څومره لګیا په روزانه علالیږي او یا چې اختر راشي نو په هغې کې څومره علالیږي لیکن ختمیږي نه. فتبارک الله رب العالمین نو برکت والا دی الله چې رب دې د ټول عالم دا برکتونه الله اچي لږ رزق به هغه به د ډېرو خلکو دپاره پوره شي. برکت معنا خیر وي. فتبارک الله رب العالمین نو خیر ورکوونکی الله دی چې رب دې د ټول عالم هغه خیر ورکوي. نو دا نه یا پلان کیا خیر راورسې په خیر باندې په نیکۍ راورسېږي یا لوی ځوانه په نیکۍ پیره بابا په نیکۍ راورسېږي وي نه نه آواز کې نو یا الله خیر وي بل چانه خیر مه غواړه خیر چې غواړ نو الله نه غواړه. هو الحی الله هغه الله ژوند دی همیشه دپاره هغه باندې مرګ نه راځي هغه باندې پناهي نه راځي هغه باندې غفلت نه راځي هغه باندې خوب نه راځي. هو الحی هغه الله ژوند دی همیشه ژوند دی. القیوم بل ذکر وای نو القیوم نظام چلون کې الله دی بل څوک نشتی. هو الحی هغه الله هغه ژوند دی همیشه دپاره ژوند دی بل څوک به همیشه ژوند دی نه ښه بعضې دین هغه مړه شي دي او بعضې دین هغه به مړه کېږي تر دې پورې ملائک به مړه شي. ملائک چې مړه شي آخر کې به پاتې شي نو وایي ملک الموت به پاتې شي. الله وایي زما دا فیصله ده ته به مرې اب هم مرګ ته غاړه کېږي اب هم مړ شي مخکې تېر شي ټول به مړه شي. الله رب العزت به آواز وکړي لمن الملک الیوم نن ورځې بادشاهي د چا ده د چا شته څوک پکې شته سا والا هېڅوک به آواز نشي کولی. الله به په خپله باندې آواز وکړي لله الواحد القهار د الله دپاره دی چې یک یو دی زورور هغه یک یو دی زورور دی دا ټول څومره چې و هغه ټول پناه کړه بیا به را پیدا کړي بیا به یو نظام شروع شي بیا به را پورته کړي باس بعد الموت د مر نه وروسته ژوند نو بیا به را پورته کړي نو حساب کتاب به وشي. نو کوم چې انسانان دي پیریان دي د هغې دپاره فیصله به وشي د چا دپاره جنت او د چا دپاره جهنم. هو الحی هغه الله ژوندی دی همیشه ژوندی دی لا اله الا هو نشته لاغ دی با سوا د هغه نه بل څوک نشته. نو فدعوه نو خاص د الله نه غواړئ مخلصین له الدین خالص کوونکي الله لره د بلنې او د یو الله نه غواړه د بل چا نه مه غواړه یو الله ته آواز کوه د بل چا ته آواز مه کوه. فدعو مخلصین له الدین اول کې هم وی دلته کې هم وی هغه مسله وه د صورت دعوه وه فدعو الله مخلصین له الدین دلته فدعو مخلصین له الدین الله نه غواړئ د بل چا نه مه غواړئ. الحمدلله ټول صفتونه د اولوهیت خاص الله د پاره دی رب العالمین چې رب دې د ټول عالم. دا عقیده زړه کې ورکوزه کا دا عقیده کلکه کا مضبوطه کا. قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله دا خلک وایي ولې راځه مړه आवाज کوه ورته څه چل کېږي څه تندر د باندې را پرېوځي ستا پکې څه نقصان دی کوه که نه وایه نه هغه الله زه منع کړی یم انی نهیتو زه منع کړی شوی یم د چا طرف نه د الله طرف نه منع کړی شوی یم که نه د څه شي نه د غیر الله د بندګۍ نه غیر الله ته د آواز کولو نه ان اعبدا چې زه دې بندګي وکم الذین تدعون من دون الله هغه چې تاسو ورته آواز کوئ د الله نه سوا یعنی نهیتو زه منع کړی شوی یم ان اعبدا چې آواز دې وکم هغه چاته چې تاسو ته آواز کوئ تاسو چې د الله نه سوا بل چاته آوازونه کوئ نو زه د هغې نه منع کړی شوی یم زه هغه ته آواز نه کوم زه یو الله ته آواز کوم. دغه یو الله ته آواز چې کړی نو ټولو پیغمبرانو کړلی ټولو اولیاء کرامو کړلی ټولو بزرګانو کړلی ټولو مؤمنانو موحدینو کړلی
انی نوحیتو زمانہ کڑے شیم انا عبد الذین چې زه د آواز وکما یا زه د بندګي حکم دا چا چې تاسو ته را مدد شوای د الله نه سوا. مخکې مونږ ویلو الدعاء مخ العبادت وي انور خو عبادت ته بندګي دا دعا چې دا نو دا خو د عبادت مغز دی ښا. انا عبد الذین تدعون من دون الله چې زه بندګي وکم زه را مدد شوم آواز وکم دعا غواړم دا چانه چې تاسو ته را مدد شوای تاسو ته آوازونه کوئ د الله نه سوا. لما جانی البینات کله چې راغلی ما ته واضح دلایل من ربي زما د رب د طرف نه چې دا خو شرک دی د الله نه سوا چې بل چا ته آواز کې نو دا خو شرک دی د الله نه سوا د بل چا بندګي چې کې نو دا خو شرک دی د الله نه سوا د بل چا په نوم باندې چې ته نظر نیاز ورکې نذرانه شکرانه ورکې نو دا خو شرک دی. جاءنی البینات وی ما تراغلی واضح دلائل من ربی زما د رب د طرف نه و امرتو او ما ته حکم دا شوی دی ان اسلمه لرب العالمین چې زه غاړه کېدم رب العالمین ته زه تابع اوسم رب العالمین ته په هر څه کې دی الله ته تابع بیا نور دلائل لی پسې راځي بیا وشي. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا الله غزاد ته چې ګرځولې تاسو د ګرځولې دا تاسو د پارش پر پاره چې تاسو به آرام حاصل کړئ. والنهار مبصرا ورځ رڼا والا. ان الله لذو فضل على الناس یقینا الله فضل والا دی په خلکو باندې ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر د خلکو نه شکر نه وباسي. ذالکم الله ربکم دا صفاتون والا الله تاسو رب دی خالق دی د هر شي لا اله الا هو نشته الہ دے بعد سوا ناغنا بل فانا توفکون نکم تب تاسو اڑولے کی گئی کذالک یوفک الذین کانوا بآیات اللہ یجحدون دارنگی اڑولے کی دل آگ کسان چی آگی ووچ دا اللہ دا آیاتون نے انکار کاؤ. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا اللہ غزاتے چی گرزولی داستاو دا پار ازمکا قراری والا. والسماء بنان او اسمان ایک چھت گرزول لے. وصورکم و صورتون ادر کرلی تاسو لنو فاحسن صورکم نوڑی رکھولی صورتون ادر کرلی. ورزقکم من الطیبات اور رزقی در کڑے تاسو دا پاکیزہ و رزقنونا. ذالکم اللہ ربکم دا صفتن والا اللہ تاسو رب دے. فتبارک اللہ رب العالمین نو برکت والا دے دیر خیر والا دے اللہ چی رب دے دٹو العالم. هو الحیو آغا اللہ جوان دے دے ہمیشہ دا پارا لا الہ الا ہو نشتے لاغ دے با سوا دا غنا بل صبح جوان دے نئی سوا دا اللہ نا آغا یو ذات تے چی آغا ہمیشہ دا پارا ہمیشہ نا دے و ہمیشہ بئی بل سو بداسی نہیں. فدعوه مخلصین له الدین را بلے اللہ لرا خالص کو ان کی اللہ لرا بلا نہیں. الحمدللہ ٹول صفتون دا الوحیت دا خدای تو خاص اللہ دا پار دی چی رب دے دا ٹول عالم. قل انی نوحیتو وتوا یقینا زمان اکڑے شیمان عبد الذین تدعون من دون اللہ چی زدے بندگی حکم یا زدے را مدد شویم زدے آواز کما دعا غواړم دا هغه چانا تدعون من دون الله چې تاسو ته آوازونه کوئ د الله نه سوا. لما جانی البینات کله چې راغلی ما ته واضح دلایل من ربي زما د رب د طرفنا و امرتو ما ته حکم شوی دی ان اسلم لرب العالمین چې زه غاړه کېدم رب العالمین ته. هو الذی الله رب العزت ملک قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي.